فزنگل کې یو غټ مار با ډیر زیات ظلم کولو. هغه با روزانه د یو مارغه د کور نه انډی خوړی او هغه مار با بل څه خوراک نه کولو. او داسې هغه د تور کارغه خواته لاړ شي او ورته وایي چې تور کارغه دا دستا زوی دی کنه، که دستا خپل زوی ژوندی فکاری نو دا انډه دې ما ته راکا، گینی نو دی خو به دله زه دلته کې مړ کم. پپا پپا ما بچ کئی، گینی نو دا مار خو به ما مړ کی، پپا ما بچ کئی. مار وروره ته زما دا زوی پرېږده، زه تا ته انډه درکوم. شانو دا انډه ورته ورکا، گینی دا خو ډېر ظالم مار دی، دی به زمونږ دا زوی مړ کی. او بیا هغه مار د شانو نه انډه واخلي او د هلته کې نه لاړ شي. وای کارغه جی، دا تاسو څه چل وکړ؟ تاسو زما دا انډه هغه مار ته ولي ورکړه؟ شانو نو ما به نور څه کول، که مونږ ورته چرته کې دا انډه نه ورکوله نو هغه خو زمونږ دا زوی خوړه. او د دې نه خو ښه دا وه چې زمونږ دا انډه یې ځان سره یوړه. کارغجی، چې دا مار د چرته کې نه راغلی دی، ده خو زمونږ دې ځنګل کې ډېر ظلم راغستی دی، مونږ خو د ده نه ډېر تنګ راغلی یو. او اوس خو به ټولو مارغانو د خپلو کورونو دروازې بندې ساتلې او د کور نه به بهر نه تلل. توتی جی، که چرته کې مونږ داسې کور کې ناست یو نو مونږ ته به دا خوراک ته چرته کې نه راځي، او د دې خوراک د فاره خو به مونږ ته د کور نه بهر تلل پکار یي. واو، دا سوچ خو ما هم کولو. ته دلته کې کینه او د انډو خیال ساته. زه دا د چې زم او تا ته خوراک راړم، خو د یوې خبرې خیال ډېر ساته. مچا ته دروازه خلاصه وه او مه د کور نه بهر وزه. او دې ویلو نفس توتی ګل د هلته کینه لاړ شي. او بیا داسې هغه مار هم د هغې کور خواته راشي. اوس زما دې کمال ته ګوره، چې د دې مار غدا دروازه زه څنګه ځان ته خلاصه کومه. او بیا هغه مار ورته ځان نه ماشوم جوړ کی او د ماشوم په آواز کې ورته وایي چې وای وای، زر زر راته دا دروازه خلاصه کی، ما پسې خو باز شوی دی، هغه باز خو به ما مړ کی. وای دا خو چرته کی د ماشوم مارغه آواز دی، ما له فکار دی چې هغه څه بچ کما. او زه یو کار کوم، زر ورته دا دروازه خلاصه کوم، دن نه یې راولم، هغه خو به د هغه باز نه بچ شي. دی ویلو نفس هغه چې څنګه دروازه خلاصه کی نو هغه مار خو د هغې د کور دننه راشي. تا خو د ځان ډېره زیاته هوښیاره جوړه کړې ده، څنګه مې دوکه کړې او دروازه مې در باندې خلاصه کړه. او ته ماته ګوره چې زه ستا دا دواړه انډې څنګه خورم. وای نه، ته زما انډی مخوره، د دې په بدل کې چې ته څه غواړې زه به تا ته د خپل کور نه درکم. پلیز تاسو زما انډی مخورئ. د دې انډو نه علاوه زما نور څه هم نه دي فکار. او دې ویلو نفس هغه مار هغه دواړه انډی وخوري. او په ځنګل کې دا ټول مارغان څه ډېر زیاته فریشانه وو، ځکه چې د دې مار ظلم خو رس فرس سیوا کېدلو. مارغانو، مونږ له خو اوس د ځنګل بادشاه سره خبره کول فکار دي، او هغه ته ښه غوسه کېږو چې هغه زمونږ دا مدد ولې نه کوي. کبوتر هغه خو څه هم نشي کولی، ځکه چې هغه خو په خپله ډېر زیاته فریشانه دی، او هغه ظالم مار خو د بادشاه د کور نه هم انډې وخوړې. او مونږ ټول مارغان خو په هغه مار کمزوري یو، مونږ به د هغه مقابله څنګه کوو؟ واو، ما ته خو داسې لګي چې د دې خبرې هیڅ حل نشته دی، او په نمبر نمبر هغه مار د هر یو مارغه انډې خوري. او بیا به زمونږ په دې ځنګل کې یو ورکوټې مارغه هم نه راځي. نه نه کار غرور، داسې خو هیڅکله نشي کېدی. او داسې مینا چړیا خپلې انډې د ځان سره راغستې او د بل ځنګل نه د خپل ځنګل طرف ته را روانه یي.
څه خبره ده مرغانو ده تاسو ماته دومره خفه ولې لګی؟ امینا چړیا ته دې ځنګل ته واپس ولې راغلې؟ کار غرور دا ځنګل خو هم زما دی او خپل ځنګل ته خو زه هر ټیم راتلی شم. مینا چړیا تا ته خو فته نشته، ستا د تلو نفس زمونږ په دې ځنګل کې ډېر زیات غټ ظلم شروع شوی دی. دې ځنګل ته یو ظالمه غټ مار راغلی دی او هغه روزانه زمونږ د مارغانو انډې خوري، او اوس پورې هغه مار د ډېرو مارغانو انډې خوړلې دي او هغه خو اوس ته دلته کېنځي هم نه. وای توتی ګله دا ته څه وایې؟ ما ته خو داسې لګي چې زمونږ دا ځنګل چرته کې د نظره شوی دی. امینا چړیا ته اوس زر یو کار وکړه، دا انډې دې د ځان سره واخله او زر تر زره د بل ځنګل ته لاړه شه. اګینې نو هغه ظالم مار خو څه ټیم هم دلته کې راتلی شي او دستا دا انډې به اخوري. نه کار غرور، زه اوس بل ځنګل ته هم نشم تلی ځکه چې هلته کې خو هم اوس تیز بارانونه شروع شوي دي. او رښتیا مینا چړیا، په دې ځنګل کې خو هم ستا یو مضبوطه کور شته، ته داسې وکړه چې دا انډې دې هلته کې یو سا هلته به محفوظه یي. او بیا مینا چړیا هغه انډې د ځان سره واخلي، هلته کې کېدي او د کور دروازه کلکه بنده کی او د خوراک په تلاش کې بهر ګرځي چې مینا چړیا په خپلو سترګو باندې صحیح کی چې هغه مار خو د یو مارغه انډې خوړلې. مارغانو خو فرشتیا صحیح خبره کوله، دا مار خو ډېر زیاته طاقتور دی او په اسانۍ سره مونږ دا مار نشو مړ کولی. او وګوره څومره په مزو سره دی دا انډې خوري، او اوس خو به ضرور ماته څه چل کول فکار گینی، نو داسې خو به دی د ځنګل د ټولو مارغانې انډې خلاصې کی. او دې ویلو نفس مینا چړیا زر زر د تور کارغه خواته لاړه شي. کار غرور، ما یو سوچ کړی دی چې په هغې باندې مونږ دا مار ډېر په اسانۍ سره مړ کولی شو. هغه څه؟ او مینا چړیا زر تر زره یې ماته هم ووایا. او بیا مینا چړیا ټوله خبره د تور کارغه ته وکړي. وا مینا چړیا، واقعي چې تا خو ډېر زبردست افلین جوړ کړی دی. خکار غرور، ما چې درته څنګه وویلو هم هغه شانې وکا، او زه اوس ته دلته کېنه زما. د فلین مطابق سره مینا چړیا د هغه مار خواته لاړه شي او هغه مار ته هغه بین غږی. د بین د آواز په اورېدو سره هغه مار خو د مینا چړیا په کابو کې راشي. او هم په دغه وخت باندې تور کارغه یو غټ چاقو د ځان سره راغستی، او په هغه چاقو سره تور کارغه د شا طرف نه په مار باندې گزار وکړي چې هغه مار په هغه ځای کې مړ شي. او بیا داسې ټول مارغان په خوشحالۍ خوشحالۍ سره ژوند تېروي. او داسې د مینا چړیا د انډو نه دوه ورکوټي ورکوټي خسته بچي هم راشي.